بسم الله الرحمن الرحيم ممسرا یو هایر کنسپت اول دا چې تاسو پوینټر فیژن او پوینټر چی پوینټر ویلې دا پوینټر چی او ویریبل او پوینټر کې څه فرق دی ویریبل چې دا ان ډیټا سٹور کې پوینټر چې دا یو ویریبل ایڈریس سٹور کې صحیح بل پوینټر او ویریبل انیشلایزیشن کې فرق دی ہاں تو پوینټر انیشلایزیشن په سر رجسٹر کې فرق دی او چې کوم ویریبل انیشلایزیشن دا هغه نه مخکې به یو خاص قسم ډیټا ټایپ او ویلې دی دلته ګورم اول دا چې ډیکلریشن یې مو سره د ان ویریبل نه دی اول خبره ده د پوینټر مو سره څه شی دی دا یو ویریبل دی او دلته کوشن دا پیدا کیږي چې دا ویریبل دی نو مو سره په فور اگزامپل دلته مو ولیکلو نمبر او دلته مو څه ولیکلو مو ولیکلو انټیجر نمبر اوس په دغه نمبر او په دغه کې څه ډیټ پرنټ دی په دغه کې ډیټ پرنټ دی او نه نه په بل اړخ چې دا مې مو سره چې دا مې مو سره ویریبل دی دلته مو سره دا چې دا مې مو سره یو سپیشل ویریبل دی کله چې مو سره ویریبل سره یو ایکس او ور ولې کې سپیشل دا په سپیشل به تاسو واجب باندې وات باندې څه دا سپیشل دی ځکه سپیشل دی چې موږ سره نورمالي کوم ویریبل وی ویریبل د شي لپاره ستون یوز کیږي دا موږ سره یوز ټول کیږي د ستوریج لپاره د کوم ټایپ ستوریج لپاره چې کوم دیتا موږ سره ټایپ وي فور اگزامپل د ټایپ شیر انټیجر دی نو په دغه کې په دغه نمبر کې موږ سره څه پراپرټي په دغه کې کله کمپایل ځکم په دا نه ماشین کوډ جنریټ شي د په بیس باندې څه انسټرکشن ولیکل شي چې کمپیوټر ته انډرستانډینګ یې وي اول دا چې یو لیبل کریئټ کا په لیبل باندې چې ولا غوړي بل په نمبر ولا غوړي وایي دا چې په دغه لیبل ته به یو سپیسیفیک سایز ځای چې ساين دا دوه قسم سایز ورته ځای کیږي چې کله لوور سیستم وي په لوور سیستم کې ورته 2 بایټ ځای کیږي کله چې لیټیسټ های سیستم وي نو په کې ورته ساين څومره 4 بایټ ورته ځای کیږي ای دا نه بعد مندا دا چې ساين د لوکیشن ورته وشي د چې شي په بیس باندې د سیستم د سپیسیفیکیشن په بیس باندې ورته سایز د لوکیشن کې ای دا نه بعد دا هم سره د سټوریج کې فیزیبیلیټی کې راولا اوس دیتا ډیفرنٹ په دا سټوریج کې راي نورمالي په دا بل کې موږ دا پراپرټی په سټوریج کې به موږ سره دیتا چې شي وي دیتا به موږ سره سټور کېږي نمبر او نمبر به چې شي وي نیومریک به وي او نیومریک به کوم قسم نیومریک وي دا به موږ سره وي نون فریکشنل به وي او څومره نون فریکشنل به وي دا به موږ سره سینګل وي دا ټول انفورمیشن په دغه یو کې موږ سره راوړل اوس د پسې چې دا کوم نیکس مول لیکل دی دا آی ان ټی فور ایگزامپل دا مول لیکل دی اوسټریک نمبر په دغه باندې چې یو شول په دغه باندې اصل کې دا مو سره دا مې ویریبل دی او سپیشل ویریبل دی په دغه کې کوم کوم پراپرټی راوړل مو سره یو لیبل میموري جوړ شو په چې باندې په نمبر باندې دا سټریک ټول سره ولاګیږي نو په دغه سټریک واچ باندې د دغه پوسټوریج کې ایکسټرا کوالټي یا څه پراپرټیز راوړل څه پراپرټی راوړل دا سټوریج کړئ شي د چې شي سټوریج کړئ شي دا یو سره د ایډرس سټوریج کړئ شي اوس نورمالي موږ په پاتره چې ایډرس د کمپیوټر ایډرس موږ سره په کوم فارمټ کې وي دا یو سره وی په ایگزیسټینګ فارمټ کې مطلب دا چې که زه وګورم چې یو ایگزیسټینګ ویډیو سټور کوم نو دا پر بز چې یو کوم زبر هغه پر پوینټر ویریبل ډیکلیئر کوم اوس یې دن نه لوا د دې یو ډیر ضروري خبره ده چې په دغه کې چې شي سټور کې دی شي په دغه کې ایډرس سټور کې دی شي اوس دا ایډرس په کوم کې سم ایډرس سٹور کې دی شي کله چې مو دې ته انټیجر ولیکلو نو په دغه ویریبل کې صرف دا کیپبیلیټی نه چې په ځون کې دی انټیجر ویریبل چې شي سٹور کې دی انټیجر ویریبل ایډرس سٹور کې اوس مو سره انټیجر ویریبل چې شي نمبر دی فور ایگزامپل دې ته ایډرس مو په ان یو ان باندې ولیکلو ځکه چې په سیم نامې سره ته ویریبل نشي ډیکلیئر کړی ته ولا به ایرر کوي هغه امبیګوټی د واجب نه نو په دغه نو ویریبل کې مو سره څه کې پیبیلیټی راولا چې دا صرف او صرف په ځون کې یو سنگل ایډرس اف ټایپ انټیجر سٹور کولی شي دا ډېر ضروری خبره ده ګورې مثال په تور باندې دې ته مو څه ولیکلو مو ولیکلو فلوټ نمبر او دې ته مو څه ولیکلو مو ولیکلو انټیجر سټریک پی ٹی آر فور ایگزامپل موږ په پی ٹی آر سره په پوینټر ویریبل مو جوړ کړو اوس که زه وګورم چې په دغه ویریبل کې زه د انیشلایزیشن وکم انیشلایزیشن د پوره موږ سره یو سپیشل اپریټر دی چې تاسو موږ سی یو تاسو موږ ایډرس اف اپریټر یې فور ایگزامپل دې ته موږ شی وکړو زه وګورم چې په پی ٹی آر کې ویډیو راشي د څه شی ولا د نمبر ولا
dar number ki next bit na moi initialization am kare 100 pak kya chale declaration initialization for example dit ta ki moi shay kare moda video floating minimum kya chale us se pad pdr ki za 10 mili wachon dit ta bazat chhe kam za boli kam important und dit ta moi kare number ki dal statement samad na shuru ki da yo address tay che le bal pak shay lage da number da copy ka pad point variable ki wachwa da moi chhe ki da moi error ki sala error ki Zaka ce moasara da address yo specific type data wala de cum type data wala de the float type data wala de no the float type data type variable la pora moasara din ce ce pe core de din ta moasara cum pointer pe core de am float pe core de us the dvoro same type shol no the float variable ce cum address ta da float type pointer variable ke zas tur kale sham da nim sara zaruri for example din ta moch she unika da mobile ke integer de Unde este mobilicul, for example, integer string A, yes, string B, for example. Vada B is a really watch am, de ce și vada, de dat address vada. Nu dat sara vada ce eu cam. Dar e moasare de mon initialization o vreo, vada tarica mă de nu-mi șei pe și mungi initialization pe și. Usca mi s-o altă turmă de dintre mobilicul ce C am, o dintre mă ce eu, adică de mobilicul B. Mă dat moasare ce șei prin că ei. Dar o dintre B prin că B ce șei are? Oh, yes, sir, the A address to the problem. Un ce șe pe coarte și dintre nu sără prin chi? Dintre pe mediu prin că ei, că address pe prin că ei. Address pe prin că ei, sir. Vă hădării, ce șe pe prin că ei? Tosu, care e dacă nu de care ei? Yes, sir, care e dacă? Așa, hai de până mără ce ne-a zis, vorbim de jurnată. Să iei de tic-tă. Uspii, ucustu, ce șe prin că ei? Fala de pe cum șe prin că ei? Usă, for example, ce dacă un pointer variable dai pe pointer variable că nu sara extra să specific quality normally, dacă nu sara pe built-in data type visual. Usă, nu ce șeu cu, for example, moi o clas o acostu XYZ. Pe dacă clas că mă să data member o member function o asta cea așa mă dăi păcă. Dar de tamă și eu terminate mă clădă. The main function, dar avem pe main function că mă ce acostu, for example, Pe dat ki mona da class da x, y, z, ya che wakus to object wakus to. Us pa dat x, y, z object sara. Hakala ti, for example, dit ki mum sara da class ki kum object mum jur kru da x, y, z wala object. Da da ki kum member function di, for example, input function pa ke output function da. E da x is ki do da para mum object dot operator este mola u. Că mi s-o arcă turba de data mod și eu că nu mod data pointer variable, dar da, ce nume de user defined data type un pointer variable jurale și for example, data mod ulică nu și XYZ steric PTR us pe dat steric PTR mă ne mod sărăt și eu și vălău că să u oarăm ce să dă să răză calcăm dar la show function e input function, output function PTR și să ulică normally data mod și eu cu pe dat și călcă dar eru și căl mă ne da o dă să ră mod și eu ulică nu input mă ulică nu pe dăl mă ne mostră input function ca așa rău. Viam a fiți iar vă lică de-o, for example, delta mă ce eu cred că output, mă dat da ce el tămâng pe dot operator bândi, o delta dat tămâng zi, zi tămâng address of operator, e address of operator cu tru bândi, the pointer variable cu tru bândi, mâng ce șe crei și de-o clas, mă dat da ce de-o clas și cum member, de cum member, public member, public member, zi de objects de-o pe dot operator mă link calculation, O bafer de object de declaration na pe pointer variable sara pe da address of operator ma name za calculation O da mung sara e o nou e concept pe da guru ce da mung sara e gipa E da mai nava e da bia faida ce shua E da faida da shua Ce gure mung sara concept e polymorphism pe higher programming ke object oriented yo concept e Polymorphism ce shi te ei Kala ce yo same code Pe yo time ke different behavior vir kai Aga same code ya aga same code mung sara normally function e Nu dă de function ta mâng ții dăcta mâng polymorphism. Polymorphism e o higher concept e object oriented. Nu pe dacă e băzut ăsta polymorphism o ha. Doi mă vă da, ce o să pări ce cum mâng function cătăli, nu da function ki mâng cum kisem function cătăli ei. Vora mâng normal function cătăli, constructor în cătăli, destructor în cătăli, parameterized constructor, o parameterized function în cătăli. Oz după că e o function mâng cu sujecta mâng virtual function ei. Virtual function ce călăm tă uli că Nu no, ahkis extra qualities ya features rodrumi the polymorphism da para mung sara da istemali gi mak ke dagna mung guru for example the pointer variable use pa class ke sarangi ki gi matlab da che mung yo pointer variable da yo user defined data type the class wala sarangi jodau
دلته موږ جنرلایز کلاس د ټیسټ په نامه جوړ کړو دغه کې یو انټیجر ټایپ پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې یو ویریبل دی یو پکې ان فنکشن دی او بل پکې آؤټپوټ فنکشن فور یو انپوټ فنکشن دی او بل آؤټپوټ فنکشن دی دلته موږ راولو چیرته د پوینټر ویریبل لا اوس د پوینټر ویریبل موږ څه وویل وخت چې موږ د دمه کیسه وکړله دا مې تندرې وجنه وکړله چې موږ سره چې د کوم ټایپ ویریبل جوړ شي کوم ویریبل پوینټر ویریبل د هماغه ټایپ چې کوم ډیټا ټایپ وي هغه ایډرس پکې سټور کولی شي دا مو ویل کنه نو اوس موږ فار ایگزامپل دلته څه وکړلو موږ یو پوینټر ویریبل د څه شي جوړ کړو د یوزر ډیفاین د ټیسټ کلاس هم جوړ کړلو اوس دلته به تاسو وکړو دا یو نوی کنسپټ دی چې د دغه په تھرو باندې موږ څه وکړو نیو موږ سره یو کی ورډ دی په نیو باندې نارملی موږ سره څه شي جوړیږي د کوم کلاس چې دی کلاس موږ سره څه دی دا موږ سره یو کلاس دی ټیسټ اوس نارملی دغه په بیس باندې موږ سره څه شي وشولو دلته یو اوبجیکټ کریئیټ شولو اوس په تاسو یو چې اوبجیکټ خو موږ ونی لیکلو دغه تا کوم کې سم اوبجیکټ یی دغه ته موږ یو انانیمس اوبجیکټ انانیمس اوبجیکټ هغه اوبجیکټ دی چې تا ولا نامه نه ورکړي او ته اوبجیکټ کریئیټ کې نو تاسو به یو دغه خود سرنګ دغه په میموري کې خو په یو ځای کې وی دا چې کله کریئیټ شي په میموري کې ریفرنس یې شي په تور باندې کېږي دا مو اساین کړلو دغه چې کوم ایډرس دی ګوره دې ته مثال په تور باندې مو په میموري کې دا مو سره نه دی په دغه لین کې مو یو سپیسیفیک لوکیشن دا مو ریزرو کړل چې شي لپاره اوبجیکټ لپاره اوس دا وایم چې زه په دغه باندې چې کوم لوکیشن دی دلته زه یې ویریبل نه ورکم نیم ولا نه ورکم چې نیم نه ورکم دغه اوبجیکټ زموږ چې دغه زموږ یو انونیمس اوبجیکټ اوس دا انونیمس اوبجیکټ د دغه ریفرنس د سټور کوم په دې شي کې په یو ویریبل کې چې مو سره چې شي پوینټر او پوینټر نورمالي چې شي سټور کوي انیشلایزیشن چې وشو په میموري کې ریزرویشن وشولو مطلب دا چې فیل شو میموري د ډیفالت ویلیو نه چې فیل شو اړتیا نیم چې په میموري کې اکوپای شو نو ځوي اوس اکوپای شو اریکسس کې دلو لپاره موږ شی وکړلو امون سٹور کړلو په دغه ویریبل کې اوس په دغه کې موږ ویلیو نه سٹور کړی بلکې یو ایډرس هم سٹور کړی دی تشي والا دا هغه اوبجیکټ والا چې موږ ولا نامه نه ورکړي انونیمس اوبجیکټ دی اوس په دغه انونیمس اوبجیکټ کې نارملی موږ سره څه شی دوه فنکشن دي کنه یو ان دی یو اوت دی دلته مو یو پوینټر ویریبل ولیکلو مطلب دا چې پوینټر ویریبل په تھرو باندې یو فنکشن دی چې مو سره په انونیمس اوبجیکټ کې چې دا هغه ریفرنس مو سٹور کړی په چشي کې په دا پوینټر ویریبل کې دا هغه ایډرس مو سٹور کړی په دا ویریبل کې آ کال کا نو چې کله ان فنکشن کال شي چې شی بوغو یا من میسج براوشي چې انټر کا یو ویډیو ان دا پورا یا دا نمبر دا پورا ویډیو انټر کلا دا پوینټر ویریبل باندې موږ نه چې وکړلو په دا ایډرس اف اپریټر باندې موږ اوټ فنکشن کال کړلو چې کالم کړلو نو په دا موږ د موستر چې یو کی او ویلی و پرینټ کی فور ایگزامپل زه دا به کمپایل کمپایل شروع چې ایرر پکې نه شته کمپایل نه بعد مرن کړلو چرن شولو اټ مین موستر یې چې اوس کا خیال وو کی دا هم موستر یو پوینټر ویریبل دی پوینټر ویریبل پوینټینګ وکړلو یو سپیسیفیک ایډرس ته په دا سپیسیفیک ایډرس کې یو فنکشن ته کوم یو فنکشن ته ان آی موستر په چې کې په یو داسې اوبجیکټ کې نه چمون لیبل نه په لګاله مطلب نیمینګ مو بنا کړه نو داسې قسمه اوبجیکټ ته داسې قسمه ویریبل ته موږ انونیمس اوبجیکټ یا انونیمس ویریبل یایو دلته مو چې وکړو فور ایگزامپل دا نمبر ویډیو 100 ویټ انټر مکړه لا دې چې شو شو مو بیا راش ا اوټ ولا فنکشن کال کړه په دا پوینټ سره نو دا انونیمس اوبجیکټ چې کومه په میموري کې نه نه دلته فور ایگزامپل دوا فنکشن یو ویریبل او یو فنکشن باندې په ویریبل کې ډیټا مو چا په دوهم باندې نو په دا پوینټ سره دا پوینټینګ د څنګه مو ایرو وکړل دا ایر پوینټینګ مو وکړل یو سپیسیفیک په دغه ایریا کې یو سپیسیفیک بلاک دا په بلاک کې په یو باندې مو ویریبل باندې فنکشن باندې ډیټا ورکس په دوهم باندې مو ډیسپلی کړل نو دا موږ سره دا پوینټر ویریبل یوز دی اوس دې نه بعد فور ایگزامپل پوینټر موږ سره یوز کیږي که چاینا پښتنه وکړه چې په کلاس کې دا پوینټر یوز په چشي کې کیږي نو دا موږ سره کیږي په پولیمارفیزم کې پولیمارفیزم دا موږ سره تاسو په کیمستري کې په میټرک کې ویلي
چه پولیمو سر مینی تیوی مورفیزم شیپ تیوی مطلب دا چه کلا یو شای دیفرنٹ بیهیویر یا دیفرنٹ شیپس لری سم شای یو کسم شای اگا تا مونگ تی اگا کنسیب تا مونگی پولیمورفیزم اوز دل تا مونگ چه کو فور ایزمپل دل تا مونگ فنکشن دا گیت ایو کلاس یو جنرلائز کلاس ما واقس تو دا پرسن پا ناما باندی پا دخ که ما نیم یو دیتا ممبر واقس تو دا پرائیویت ایکس سپیسیفایر نا لانده د پبلک ایکس سپیسیفایر نا لانده ما گیت فنکشن دا دیتا دا نیم دا خستلو دا پارا و پوت فنکشن دا نیم دا دیتا دا پوت که دلو یا دا دسپلی که دلو دا پارا خب دلتا ما چه اکرلو دا دخ پوینتر ویریبل ما چه اکرلو مطلب دا دلتا یا بل کنسیپ پا کرا ہے چه مونگ دا پوینتر ویریبل ایرین کریئیٹ کالی شو روسی دخ چه مطلب شلو ای دخ دا مطلب شو چه کلامی مونستارا دا پرسن چه کن کلاس تے دا دخ پینزه آبجیک جور شی اولنی آبجیک چه کن ایڈرس تے ابا دا پوینتر ویریبل پا زیرو انڈیکس باندی سٹور کی گی دوائم آبجیک چه کریئیٹ شی ابا پا فرسٹ انڈیکس باندی او لاسٹ چه کن ویلیوی ابا دا دخ سائز مائنس ون انڈیکس باندی سٹور شی خد دلتا مونگ چه اکڑلو دلتا چه فائف ورکنا مطلب دا چه پا فور لوب باندی او دا سیم کار دے مطلب دا ماندی ما چه اکڑلو ما یا انانیمس آبجیک دا دخ پرسن کلاس جوڑ کرلو او دا غانم چه زد دا سٹور کم سٹور کی دو دا پارا دا چه کم ایڈرس تا یک دا پارا ما یا پوینٹر ویریه بلا خست تا نو پا اینیشل چه کم انڈیکس تا پا اغا انڈیکس باندی ما سٹور کرلو ور سرا ما چه اکڑلو پا دا انڈیکس سرا ما گیت فنکشن کال کرلو مطلب دا چه گورا دلتا خزت آفتا دا اگر میتی کلی شو کم اما ناسی پا رو کرلو دلتا ما یا میموری که فا اگزامپل دا سی و ایرے جوڑا کرلا این دا لوکیشن ما پا کی جوڑ کرل فا اگزامپل دا ما سرا پی جی آر زیرو دا دا ما سرا پی جی آر ون دا دا فا اگزامپل دا ما سرا جو دا دا تری دا و دا ما سرا چه دا فار دا دا چشه شو کهی دا مونتا دا اندیس شور کهی اوز پا دا دا که از ما که تا وقتا چشه استیرک تا مطلب دا چه دا پا زون که ایدرس شور کهی شد چه شی ولا چه دا کم کلاس دا پوینت دا دیگه بل بای کم کلاس تای دا پرسن کلاس تای مطلب دا چه دا پرسن کلاس چه دا اوبجیک جور کم آز پا دا که ایدرس شور کهی شم پا نیو کی اپریتر سر ما دا پرسن کلاس چه کلا فیل دیگه بل کریئیٹ کلو ما ما سکور کرو پا چه شی که پا دا که ما سکور کرو اوز چه اوبجیک جور شی رو پا اوبجیک بانی پا میموری کی ریزرویشن کی گی دل تا ما سر یا میموری کی ریزرویشن دی تیشی لان دی وشو دا نیم سر وشو لان دی که ما سر دل تا دوا فنکشن هم دی دوا بلاک دی یا گیت فنکشن دی فا ایزمپل یا ما سر پورت فنکشن دی اوز چه کلا فا ایزمپل اوز دا پوینتر کی که زرو وارم چه دازه ایکسیس کم یا دازه ایکسیس کم یا دازه ایکسیس کم دا ایکسیس کالی نشن سلا زده چه دا پرایمیت تای چه نیشن ایکسیس کالی دا دا پوینتر ویریبل سرا با پا دا ایدرس آف اپریتر بانده دا گیت فنکشن کار کم پا گیت کی زده چه دا ما سرا پا دا بلوک کی سیم بلوک کی دنه نرائی ایما سرا پا دیتا آرشی دیتا با واقلی دیتا دیستور کی دا چه کلا پا دا پوینتر ویریبل سرا دا پورت فنکشن نرائشن دا دا چه او کی پا دا نیمی کی چه کما دیتا وی دا با ما سرا سکرین نا سکرینی بو کی سکرین ما دی بی دسپلی کی دا تی دیتا می ما سرا دا نیم فور ایزامپل یو ایرے جوڑا شوالا دیتا دا گیت والا فنکشن دیتا ما سرا دا چشی والا دا پورت والا دیتا دا ما سرا دا گیت فنکشن دیتا فور ایزامپل دا پورت فنکشن دیتا ما سرا نیم مدا دا پینزو والا پانی پا دا پوینتر ویریبل کی دیتا پا فور لوپ بانی پیلا پا زیرو انڈیکس بانی چکم اوبجیک جور شوالو آ دیتا ریفرنس تور شوالو یا ایڈ ریس تور شوالو دویانا ایٹریشن کی دا چا ونشی دا با بل جور کیا با موسر سکور شی دیتا پا دریانا ایٹریشن کی با موسر دیتا احا پا دی با درمی چکم پا دیتا کنڈیشن تو سارا سیٹسفائی کی گی خاطر دیتا مون نسیر اوبجیک جورا ہو و ریفرنس تور کرو بلکی ور سرا و سرا مون پا گیٹ فنکشن بانی اور در سرا چه گیٹ فنکشن کال شی پا والا نائی کا ایٹریشن کی مدل تا زیرو رہے چه زیرو دے نظر گیٹ نا براو شی پا گیٹ کی چھے رہے انٹر کا نیم نیم با واقع پا دا نیم کی دیسٹور کی دا سے پسی جا ماو بیا فور لوب استعمال کرنے پا دت فور لوب بانی سے چھے کم اوز پا دت فور لوب بانی اول دا زیرو دل تا بدل اگلام دا کورز بوزم دل تا ماو چھے کڑے رہے پا پی ٹی آر کی پا زیرو انڈیکس بانی چکوما دا انفارمیشن دی پا دخ کی اغا بلوک نلاغ شا چه پا کن کی چشه ہے پورت ہے پورت نلاغ رو پورت کی ننا پورت چشه ہے چه پرینٹ کرا چه دل زکی کما نین دو رضا دل دل بلوک نین پرینٹ کی بیا مو سر دا بو ونشی پا نیک سائکلیشن کی بدا ونشی بیا مو پورت کر کرے پورت نلاغ شا او دا ویلیو پا دل نین چه کما پرینٹ پراتا آنا سر پرینٹ کا حتا تر لاستا پوری بے مو سر لاغ شی نو دا او چشه وش ولو ڈائنامیکلی یور سیم میموری لوکیشن دا ڈفرنٹ آبجیکٹ دا پورا پر ڈفرنٹ ایٹریشن ویلیو پکی وا چل شوا اور پر ڈفرنٹ ایٹریشن سرا ویلیو پر ریڈ کرلا نو دے نو سرا دا پولی مارفیزم یا ایگزامپل دے فار ایگزامپل یور فنکشن دے ملٹیپل ٹائم نو سرا پر سیم کال کے دو وانی ڈفرنٹ بیہیویر ورکی کمپائل ہم کرو
څه ایرر پکې نشته. فار ایگزامپل رن مکړلو انټر کا نیم، فار ایگزامپل اے بی سی مې انټر کړلو، بیا یې چې څه وکړه انټر کا نیم، فار ایگزامپل دا نیم مې انټر کړلو، انټر کا نیم یو نیم مې انټر کړلو، انټر کا نیم څنګه چې دا پنځه پرې هغه پرې چې کومه پرې لوپ ما سره ختم شوی نه دا مې انټر کړو انټر مکړلو. ګوره دلته په اولنی ایټریشن کې د پوټ فنکشن په تھرو باندې پہلا آبجیکټ له لارو دغه نه چې کومه ویل یې مونږ دلته انټر کړې ایر اواکس ته ریډ کړه پرنټ کړله. دویم کې چې کله دا لوپ پی ټی آر آی چې کوم ویریبل دی دغه انډیکس زیرو نه ون شولو نو په ون انډیکس چې کومه ویل یې مونږ انټر کړې آی پرنټ کړله، بیا داسې په سیکنډ انډیکس په تھرډ انډیکس په فورتھ او دلته چونکې لوپ کې مونږ سره آی لیس دین فائیو ته نو چې کومه پرې فور پرې لاړو چې فائیو شولو کنډیشن فالس شولو یې دغه نه بعد یې مونږ سره ریډنګ ونه کړلو. نو دای مونږ چې شي په تھرو باندې وکړو په مین فنکشن کې د لوپ فار ایگزامپل یوز مونږ وکړلو چې شي لپاره د یو پوینټر ویریبل ایرې رادر د انیشلایزیشن لپاره انیشلایزیشن مونږ چې شي نو وکړلو د اوبجیکټ نو وکړو دا انیشلایز کړو د اوبجیکټ نا د اوبجیکټ د چې شي نا د ایډرس نا دان د اوبجیکټ د ایډرس نا دان د اوبجیکټ د ایډرس نا په دې ډول لوکیشن هم او دا یو سره ضروري خبره پکې دا چې دا یو سپیشلایز اوبجیکټ دی. کوم قسم سپیشلایز دی؟ نورمالی کلن چې مونږ اوبجیکټ جوړ کو هغه اوبجیکټ نه مونږ معمار کوو اوس دا مونږ سره بے نام اوبجیکټ دی په مختلف اوبجیکټ کې په میموري کې ډیټا سٹور شولا او د پوینټر ویریبل په ایڈرس اف اپریټر باندې مونږ اخ کې ډیټا پټم کړو بیا د شي کړلا ګټم کړلا ډیټم پکې وام چا نو ډیټم تریډم کړلا نو دا مونږ سره پوینټ ورچوال فنکشن دی. ټایم شته چې ایکسپلین کړم دمر کړم هغه پکې یو دوا بلاکس دي دمر شي پکې نشته دی دا یو فنکشن دی دا مونږ ایکسپلین کو. فار ایگزامپل مونږ سره یو فنکشن دی چې مونږ ورته یو ورچوال فنکشن یې اوس ورچوال فنکشن اولنی خبره دا چې مونږ شی واخستو یو کلاس هم واخستو هغه مونږ نه ما ای ور کړل دلته پکې مونږ ډیټا ممبر و نخستو صرف ممبر فنکشن هم پکې اخستې په ممبر فنکشن کې مونږ شی اخستې ورچوال فنکشن هم اخستې او په کې یو میسج صرف پرنټ کړلو بیا مونږ لون دی راوړو دلته شی وکړلو دلته یو فنکشن جوړ کړلو. فار ایگزامپل یو کلاس هم واخستو بی دا مونږ پبلیکلی انهیریټ کړلو یو کلاس نه چې نه ما ای را چې دا انهیریټ شولو نو دا کلاس چې څومره پیرامیټر دی پیرامیټر یې فلحال یو فنکشن دی ا کاپی شو دغه ممبر جوړ شولو دغه کې موږ خپله مانی یو پبلیک ایکس سپیسیفایر نه لاندې یو فنکشن ولیکلو شو اوس په دغه شو باندې موږ سره څه وشو په دغه کې نه موږ یو میسج ولیکلو دا چایر کلاس بی دی ای دغه نه بعد موږ شی وکړلو دغه نه موږ د ای کلاس نه یو بل کلاس ډیرایو کړلو سی دا موږ سره مطلب دا چې شی وشولو یو کلاس نه ملټیپل انهیریټنس وشول خود په ملټیپل انهیریټنس کې موږ سره ډایمنډ امبیګویټی راتله په دغه کې اوس ډایمنډ امبیګویټی نشته دی څنګه ځکه چې تاسو ته مو ویلو چې د ډایمنډ امبیګویټی په سی پلس پلس کې سولوشن شته دی ا سولوشن یې چې شی ورچوال فنکشن خو دا موږ سره ګوره مین پرابلم چی وو شو فنکشن دی چې سرنګ دلته مو لیکلی په سیم سیګنیچر سره ملان دیم لیکلی دی ګوره دا دلته مو سره چې کوم شو کدا ته زی سه کم وایډ شو دلته مو سره وایډ شو کلام چې فار ایگزامپل دا دواړه پبلیک وي او مطلب دا چې یو کلاس پبلیک فنکشن انهیریټ کی په ځان کې نو په کال کې دوه کې کنفیوژن وي الته مونږ په تیر کې د ورچوال فنکشن نه بغیر چې مونږ ولیکو نو مونږ دا کلیئر کړو چې شي په سکوپ ریزولوشن اپریټر باندې ا ډبل پری ډاټ هم لیکلی وو او چې په کوم کلاس کې وو کلاس نامه هم لیکلی وو بغیر د کور نه مونږ په څه طریقې سره چې کله مونږ په پیرنټ کلاس کې دا کوم فنکشن چې بیا لاندې دی ریو کیږي په سیم سیګنیچر خو په ډیفرنٹ ڈیفینیشن سره هغه ځای کې تشه وی کا په مین فنکشن کې په مین کلاس کې یا په پیرنٹ کلاس کې یا په بیس کلاس کې هلته ور سره کی ورډ ورچوال وی کا کچ کی ورډ ورچوال د وی کلو دلته مو چې وکړلو ګور دلته مو اوبجیکټ فار ایگزامپل تشه یو ا کلاس جوړ کړلو د بی کلاس مو جوړ کړو د سی کلاس مو جوړ کړلو دلته مو چې وکړلو دلته مو خ دلته یو بل ضروری کنسپټ پکې بنم راغی کلم چې ته د بیس کلاس پوینټ جوړ کی په دغه کې دا کیپبیلیټی شته چې دا په ځون کې د ډیرایو کلاس ریفرنس ټور کالای شي په پیرنټ کلاس کې د ډیرایو کلاس اوبجیکټ ته کاپی کالای شي دا ټور کالای شي دلته مو شی وکړلو دا مو سره فار ایگزامپل د ا کلاس پوینټر دی نو په دغه کې خو څه مسله نه ویل کې دا مو سره ستور شولو اوس ورچولایزیشن مونږ ته وی چې کله چې یو فنکشن ډیفرنٹ بیهیویر کوي ګوره دلته مو په دغه پوینټر ویریبل باندې شو فنکشن کال کړلو دا به کوم یو شو کال کیږي تاسو په خیال باندې د پیرنټ کلاس د ا کلاس څنګه ځکه چې دا مونستر د کوم کلاس ته دا مونستر د پیرنټ کلاس ته کنه دلته مچ شه وکړلو دلته مو د بی کلاس ریفرنس ټور کړو په دغه کې دلته مچ کال کړلو اوس د پوینټ ویریبل د کوم کلاس ته د ا کلاس ته
دا اے کلاس تے کنا پی ٹی آر دا کوم یو ویریبل دا پوائنٹر کلاس تے کنا اے کلاس تے اس تے دل تا مولا کال کڑلو نو دا مو سرا کال کئی نو چی شیک فنکشن دا مو سرا دے بی کلاس فنکشن کال کئی کوم یو فنکشن شو فنکشن اس دیر تے چمو فار ایگزامپل اسائن کڑلو چی شے ایڈریس مکڑلو اسائن مکڑلو ایڈریس دا کوم کلاس دا سی کلاس دا سی کلاس اوبجیکٹ تے کنا دا بی دا اوکسو دا سی کلاس تے دا اوبجیکٹ 3 The object 3 reference matlab da che da object kum address te da mo assign kro chu shita da pointer variable ta no pa da ma ne mo sara bakal ki ki kum yo show function mo sara kan shwalo the c class wala us gura ka da statement ta gura da statement ta da se da statement ta o ka da statement ta dre war same these different pa ke nashta da is yes sir sa different pa ke sta yo jumla mo repeatedly likale da خودین تے مو سره دا پوائنٹڈ ویریبل کی دا فلیکسیبلٹی دا چدا تو نہ پرن ٹائم باندې دا ڈیسائیڈ کی دا اس پ کمپائلیشن ٹائم کی نہیں ڈیسائیڈ کیگی دا پرن ٹائم باندې تو نے ڈیسائیڈ کی چ پ کوم پروگرام کی ما کوم یو بلاک لا بدرونی دل تا مو کی ریفرنس دا اوبجیکٹ 2 ولا واچن نو بلا بسی دل تا مو کی ریفرنس دا اوبجیکٹ 1 ولا واچن دا 1 لا بسی دل تا مو کی ریفرنس دا اوبجیکٹ 3 ولا واچن نو دا بسی لا درونی کمپائل بھی کورن بھی کو بھی کسو دا تمو چی دا تمو کمپائل مکڑلو سو ایرر پکے نشتا رہے دا بزر چھے کم دا بزر رن کم چھے رن مکڑلو تو سوی دل تا کتائی شو پا پہلا کہ ان دا سیم کور دے کمی اے کال کڑلو فرسٹ کلاس اما سیم کال دے ماستر اے کمی اے کال کڑلو سیم شو فنکشن دے پا دریو کلاسو کی راغلے رہے دا پا دو وجہ بانے وشو یو پا پوائنٹر ویریبل بانے وشولو چھے دا پیر دخ کے گورا ضروری خبر دا چھے کہ دل تا فور اگزامپل مونا پوائنٹر ویریبل دا چھے جوڑ کرو دا بی کلاس جوڑ کرو اسی گورا چھے اس شے کی آیا پا چائلڈ کلاس کی دا کیپیبیلیٹی شتا چھے دا پا زون کی دا پیرن کلاس ایڈرس سٹور کی اس پی وک سوچی چھے کمپائنم کرو ایرے دے پراو کرو مطلب دا چھے دا فلیکسیبیلیٹی یا دا فنکشنلیٹی صرف دا پیرن کلاس تا چھے دا پا زون کی دا خپل چائلڈ ایڈرس واچھے پر چائلڈ کی دا کیپیبلٹی نشتا چا اپ زون کی دا پیرنٹ ایڈریس واچ ہے نو ادھر دا پورا مون چ کلم پوائنٹر ویریبل جوڑو پ کلاسز کی دا با ہمیشہ دا پورا مون سر چ کوئی پیرنٹ ویری کلاس وی مون با پوائنٹر ویریبل دا پیرنٹ کلاس پ خصوصا پ پولی مارفیزم کی دا کہ گورا تو سو یو پرسنٹ پ دغلی ول پ پوش یو پرسنٹ نن میں م پری کو دا تو سو وگن تو سو ڈیلائی پ تکڑلو زکہ چ دا تقریبا دا سیکنڈ سیمسٹر دس پروگرامنگ اخرنی لاسٹ ٹاپک ری خو بار ہن کس دام شولو فائدام وکڑلا دو کوالا مخ کے دا شایز دا کڑلو کس دام نکڑن سے ضروری نہ توسو پا کورس کے نشتا خو بارحال یو ایڈوانس ٹاپک ہوئی توسو دا اوبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ سر تڑلے ہو مو بہتر ہو گنلا چھ کم از کم چھ سبوائی پا بلزے کی وینو چھ پتر تبی علاقی چھ دا چھ شایز نور بینشاللہ پا نیکس کلاس کی وکو جنہا پروگرامنگ دا ورسط پا ملے